او دا خپخه پیاران بټول رضا کم دا خپخه پیاران بټول رضا کم ای پیسې کچری لک شانتی و پادی وکړه ډیر خره وی ما ته بکل کلمور یو کیسه کوله او د کیسه سره بيدا یو ټپک ولا علم یو تربل زاری گئی دنیا د غم ټاله وی ورانه بشینا ډیر وی به شعور د شعور جب شروع کړه ټول حلق د منظور جب شروع کړه او دا حالت په بیا د ورو نه سړوي کله مونږه د جنور جب شروع کړه چې می سپین سترګې لګي شانتی سره کړې نو دا می پلار د لور جب شروع کړه اصل ورم ځل چې خپل ورته وایم پسړې می د غرور جب شروع کړه ډیر او یو څو شیرونه نور دي وی همسته جواری د حملال جواری ده نظرونو جواری ګوري حلال جواری ده د هار د پټ پاتونو مشکوله پوره وبندي چندرو بلوره کله والا جواری ده ډیر او یو دو درې شعرونه دا نور دي کنه وی ژوند کې بې لتا نه وی نو مړ به وی مرګ که د افغان نه وی نو مړ به وی په ژوند کې مې هو یو الله ته سترګې دي رزق که د ها نه وی نو مړ به وی او زه په مینه کلکه عقیده ساتم ځکه بېما نه وی نو مړ به وی او یو دو درې شعرونه نور دي او دا چې به مست نو غرنګ روغانه کولې یما دا می داجی د سوي لاس غونډي ساتلې یما مور می د مینی په سیزنې کې کلک تړلې یما او ما ته مترونو دا یو نیم ټیک ټکی د حجری وایلې په ما دا سوجو ما د سکول زما بی بی وایلې ډیر او هر انسان ته د انسان په نظر ګوره هر فقیر ته د خپل ځان په نظر ګوره کدی سل چې ته محل شي په دنیا کې قبرستان ته د مکان په نظر ګوره او دومره د نازونو طاقت نه لرم دومره د نازونو طاقت نه لرم څوک چې مرور شي مرور هدي ډیر خیر ډیر او کله کله کړم سوچونه او خیران شم کله کله کړم سوچونه او خیران شم ندی ستړي جون منزل به اخر شي ډیر خان بونيري دي جټ لیونه دي شړل بدل دي رښتیا پاگل دي فقط چینار دي پرنګ لک خوار دي او اوسی خانی دا اوسی زانی دا زور کوي خوم نه زور منی هم نه چې سي پزړی هغه په خولي په امن مړ دي په مینا پای سندری اوری سندری وای او ما ته بکل کلمور یو کیسه کولا او د کیسه سره بيدا یو ټپک ولا علم یو تربل زاری گئی دنیا د غم ټاله وای ورانه بشینا نور تفسیری په دې جمال نکم بس د غانټول په زن حال نکم ما د مینې ته بز کنه فری دي د چرته دارو نه خرم پال نکم او کلی می بالا پکې ځای کړی دي د زړه د کور منس کی دیوال نکم او کولی می بالا پکې ځای کړی دي د زړه د کور منس کی دیوال نکم اتا چی پی واده دراتلو کلی دا څنګه به هر کلی د نوی کال نکم ویل دا مونیر لیونه شوی دی ویل چې دا مونیر لیونه شوی دی او زچاله ګونو نه پرمال نکم ډیر خیر ډیر خیر تپش تپرل نه راځي یو غزل لی وی کیسه دی حتما کړه بالا اور پسې رشتہ دی حتما کړه بالا اور پسې کورته د خپل کتابونه راوړل وسله دی حتما کړه بالا اور پسې زنه نواته ورته څنګه وکړم زنه نواته ورته څنګه وکړم خو سه دی حتما کړه بالا اور پسې نن د لاس خیر دی زی اور راضی پیسې دی حتما کړه بالا اور پسې نن د لاس خیر دی زی اور راضی پیسې دی حتما کړه بالا اور پسې خور دی خوم خغه و چیمړه شو امیل هغه د ختم کړه ولا او دا خپخه پیاران بټول رضا کم دا خپخه پیاران بټول رضا کم ای پیسې کچری لک شانتی و پادی وکړه ډیر ډیر او قدر د پلار مینه د مور پی جنم غیرت درور مینه د خور پی جنم مال د غیرت درور مینه د خور پی جنم او زما علاج لدی طبيب نه لدی در خپل مور د لاسټ کور پی جنم ډیر ډیر او چرته پدنګ محلونو لمبي بلی نشوي بس هميشه د غریبانو چوپالونه سودي ډیر او عادت مينه د سوګ د لاس رانی ولې نشم پما مين بدی جونګړي ل پخپل را دي ډیر.